مرخیلی ما د جنو د زدکو او تعلیم برخه کې فعالیت کوم همدارنګ د زرتار کمپنۍ مشري په غاړه لرم نن راغلی ما د خپل لو پاړو د تشویق او هڅون لپاره دلته از ما هیله دا چې زمونږ خپل د هیواد لو پاړي خوځلېږي او د شپږیز لیگ په ټوله کې ډیر ارزښتمن دی ځکه چې زمونږ ځوانان دلته لوبېږي او خصوصا نوي هغه وړتیاوې استعدادونه چې زمونږ ځوانان لري هغه پکې راڅرګندېږي او له دونه هغه ښه تکړه تکړه ځوانان بیا انتخابېږي چې په نړیواله سطحه باندې ولوبېږي او د افغانستان نوم او شان او بیرغ راپانده وساتي نو په ټوله کې د ځوانان لپاره یو ډیر مثبت او ګټور دی زه هم په همدې هیله او امید راغلی یم چې دوی تشویق سي او د نجونو په استازولې یا د ښځینهوو زما هیله دا ده چې په دې برخه کې افغان میرمنې افغان نجونې هم وځلېږي یو ورځ داسې ورځ راسي افغان میرمنې هم وکولی سي د نارینهو سره اوږه په اوږه په دې برخه کې ونډه واخلي او لکه څنګه چې ویل کېږي چې بدون د لکه دوی ښځه او نارینه دواړه ډېر مهم قشرونه دي او زمونږ یو اړخ بیخي فلج دی او خدای دې وکړي چې یو ورځ زمونږ میرمنې هم له دوی سره په دې برخه کې وځلېږي او د هیواد نوم نښان لوړ وساتي البته زه ډیره زیاته راځم او زه لومړنۍ هغه نجلۍ وم چې د کرکټ لوبې لپاره به اول ځلو کې مونږ راتللو او لومړی به مونږ دوی تشویقول په 2018 کال کې مونږ تقریبا 100 تنه نجونې دلته راوستلې وې او د لوب مو لیدله له نږدې نه خپل لوبغاړي مو تشویق کړل او هغه احساس چې مونږ غوښته چې وای خلو لکه څنګه چې دلته د سولې امن یو فضا وي او یو د خوشحال احساسي ځکه چې زمونږ هیواد له بده مرغه چې خوشحالۍ پکې ډېرې کمې دي نو کرکټ یوازینۍ خوشحالي ویلی سو ورته نو په همدې بنا مونږ راغللو تر څو خپل لوبغاړي وهڅو او هغه خوشحالي مونږ هم احساس کړو لکه څنګه چې نور هیوادوال احساسوي رښتیا هم کرونا وخت کې ډیر زیات یو سخت حالت و چې په ټولو هیوادوالو باندې مونږ ډیر هیوادوال ژوند له لاسه ورکړه او ډیر یو ناوړه حالت و چې ټول په کورو کې بند و نو د کرکټ بورډ دغه ګام زه ډیر ستایم زما ټولو هیوادوالو نه همدا هیله ده چې څوک چې د دې وسه لري چې دلته ګراوند ته راسي د هغو نه مې هیله ده چې راسي خپل ځوانان وهڅوي تشویق یې کړي او کوم چې په کورونو کې دي لوبه وګوري تر څو خصوصا هغه ځوانان چې په دې برخه کې وړتیا لري استعداد لري د هغوی په وړتیا او ځلولو کې ډیر زیات تشویق کې هغوی وهڅوي.